له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو د وتلو بهیر ورسره د دې هیواد د امنیت د راتلونکي په اړه اندېښنې. د امریکا د دفاع وزارت وايي پر دې کار کوي چې د ځواکونو له وتو وروسته د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د مالي ملاتړ او د الوتکو د رغونې تر څنګ د هوا له لارې د څارنې نور امکانات برابر کړي. دغه وزارت ویلي چې د افغان ځواکونو سره د مرستې او په کابل کې د امریکا په ګډون د نورو هیوادونو د سفارتونو د فعالیت لپاره به د کابل هوایي ډګر له امنیت څخه ډاډ ترلاسه کړي. افغان حکومت وايي په ګډه د هوایي ډګرونو پر خوندیتوب کار کوي. له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو له اعلان سره سم د انتقال کمیسون ایجاد شو چې تر اوسه یې بیلابیلې کمیټې جوړې کړي چې په ملي او نړیواله کچه د هوایي میدانونو د امنیت خوندیتوب، په میدانونو کې د سیسټمونو تقویه او انکشاف، او له بهرنیانو څخه د وسایلو او تجهیزاتو تسلیم د دوی مسؤلیت دی چې تر اوسه پورې ځینې پړاوونه بشپړ شوي او کار ادامه لري. راپورونه وایي ترکیه له ناټو سره هوکړې کړې چې د کابل هوایي ډګر د امنیت مسؤلیت واخلي، خو لا په رسمي ډول د دې هوکړې جزئیات نه دي اعلان شوي. افغان حکومت د دغه هوایي ډګر د امنیت د خوندیتوب تر څنګ په بشپړ ډول د چارو د ترلاسه کولو ډاډ ورکوي. د کابل ولایت هوایي میدان امنیت تامین او خوندي دی، او په دې تړاو هیڅ ډول ستونزه وجود نه لري. زموږ ګډ امنیتي ټیمونه بوخت دي تر څو د میدان امنیت خوندي وساتي. قرار است که میدان هوایی ولی حامد کرزی مسئولیتش انتقال پیدا بکنه به دولت جمهوری اسلامی افغانستان. اداره هوانوردی ملکی و دولت افغانستان آمادگی های لازم را به خاطر گرفتن مسئولیت ها داره، ظرفیت های لازم و کادرهای آموزش دیده وجود داره. شنونکي وایي چې له افغانستان څخه د امریکا او ناټو ځواکونو وتل په دې معنا نه دي چې د دوی ماموریتونه نور په افغانستان کې پای ته رسیږي، بلکې د ماموریتونو د دوام او خوندیتوب لپاره د نورو لارو چارو لپاره هڅې روانې دي. ممکن ډېر ژر د هېواد په ځینې نورو برخو کې په یو نوم او بل نوم نړیوال ځواکونه پاتې شي چې په ټوله کې به د خپل ماموریت د ادامې په موخه د افغانستان د امنیتي دفاعي ځواکونو سره د مرستې تر څنګ هغه سیمه ییز ماموریت چې لري هغو ته به دی ادامه ورکوي. بلخوا د افغانستان د سولې د هڅو په لړ کې د افغانستان، پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزرانو نن د ویډیو کانفرنس له لارې په درې اړخیزه ناسته کې له ترهګرۍ سره د مبارزې، امنیتي، سیاسي او اقتصادي همکاریو په اړه خبرې کړې دي. افغانستان کې د پایداره سولې د راتګ لپاره د معناداره مذاکراتو بیا پیل او د سولې ته د رسیدو په موخه پر مسایلو بحث وکړي. د درې اړخیزو همکاریو دغه څلورمه ناسته داسې مهال جوړیږي چې په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان اړیکې یو ځل بیا خړې پړې سوي. افغان حکومت وايي پاکستان دی د ترهګرو له ملاتړ لاس واخلي او د افغان سولې د ملاتړ لپاره دي رښتینی ګامونه پورته کړي. حکمت سروش، د امریکا غږ، شنا تلویزیون، کابل.